دبي والا دبي مړه چولو والا پاٹک باندې په سر کې دغه سره د اسکش کرے او هو وای جانا نه وای پچ کم او کنه چې په لی او پیژنا بیا به امپلیمنت آر ای پی دی پیژنا آر ای پی ڈیولپمنٹ سنگ کی گیا تھا پتہ لگے تھا اس اے ایم پی او پیژنا